Bismillahir Rahmanir Rahim. This is chapter number 4. دا موږ سره څلورم چپټر ده that is job order costing. څلورم چپټر موږ سره په job order costing دا job order costing څه ته وایي. job order costing وایي چې کله یو فرمایش موږ ته راسي لکه فرمایش باندې ځینې شرکتونه چې دي هغه فرمایش باندې کار کوي نو ځینې شرکتونه چې هغه خپل تولیدات کوي نو مانیفیکچرینګ شرکتونه کې موږ سره مختلف قسم شرکتونه دي. یو شرکت ته چې هغه تا نه فرمایش اخلي بیا ته فرمایش مطابق څه کوي تا ته شیان تیاروي او ځینې شرکتونه چې هغه خپل شیان تولیدوي خلک یې اخلي نو دغه شرکتونه چې کوم په فرمایش مطابق شیان تیاروي لکه اوس فور ایگزامپل دلته موږ سره استانبول شرکت چې ده چې هغه ډریسینګ کوي موږ سره هغوی چې دي استانبول فیشن چې ده هغوی نو ته کله چې یوه دریشي جوړوي نو زه هلته فرمایش ورکوي چې دا تیکه ده او دا هغه ده دا رخ ده او دا ما سایز ده د ډیزاین کې ماته جوړ کا نو دا موږ سره څه سو یو آرډر سو جاب آرډر سو نو دغه جاب آرډر چې هغوی کله جوړوي نو دا مختلف ډپارټمنټونه تیریږي. یو ډپارټمنټ کې کټینګ کیږي بل ډپارټمنټ کې بیا یو بل سره سرخ کیږي بل ډپارټمنټ کې بیا په دې باندې ماشین تیریږي ګنډل کیږي او بل ډپارټمنټ کې بیا چې کوم نه پیکینګ کیږي بل ډپارټمنټ کې اوتو کیږي او بل ډپارټمنټ کې بیا ریډي وي هغه چې کله فرمایش ته پوره سي کم تاریخ درکړی په هغه تاریخ باندې سلاټ سي نو دا ته فرمایش آماده وي دغه فرمایش لپاره چې سره کم د کاست معلومیږي نو دا موږ په دې چپټر کې موږ وایو چې څونه خام مواد استفاده سول څونه لیبر هاور استفاده سو څونه کارمندان موږ په دې باندې هغه فیکټری اور هډ څونه سو او په یو سات باندې څونه معاش موږ ورکو دا ټول شان موږ په دې چپټر کې په جاب order costing کې موږ کوو. In this chapter you will begin to learn how a job order manufacturing firm is organized, how the accounting system is designed. په دې چپټر کې موږ هدف دې چپټر سره موږ سره څه دی دې چپټر هدف موږ سره دا دې چپټر کې موږ دا زده کوو چې سره کم یو جاب order په مانیفیکچرینګ شرکتونه منظم کوي سره کم ارګنایز کوي سره کم فرمایش اخلي هغه فرمایش بیا په څنګه طریقې سره مخ کې وړي او په دې باندې څونه مصرف راځي هغه مصرف څنګه طریقې سره ارګنایز کوي دا موږ په دې چپټر کې زده کوو how the accounting system is designed او دې شرکت لپاره د محاسبې نظام سره کم جوړیږي هغه موږ په دې کې وایو کاست سیستم سره کم جوړیږي and how accounting records and procedure are established to record transfer and summarize these manufacturing cost او څنګه طریقې سره د محاسبې د ثبتول پروسس کول او هغه ریکارډ ثبتول ځان سره او دغه ترانسفر کول او د هغې نه خلاصه راوستل these manufacturing cost او خلاصه راوستل د مانیفیکچرینګ د مصرف سي دا دغه موږ څنګه راوباسو دا موږ په دې چپټر کې موږ زده کوو نو موږ هدف هم دا ده چې یو جاب order باندې څونه مصرف راځي هغه مصرف څنګه طریقې سره موږ ثبتو څنګه راپور جوړیږي څنګه طریقې سره ترانسفر کیږي یو ځینه بل ځای ته دا موږ په دې چپټر کې موږ زده کوو. کاست اکاونټینګ سیستم باید موږ ووایو چې کاست اکاونټینګ سیستم کې موږ سره یو جاب order cost سیستم ده یو پروسس کاست سیستم ده. جاب order cost سیستم چې د موږ سره دوه قسمه سیستم دي موږ په کاست اکاونټینګ کې یو جاب order cost سیستم ده یو پروسس کاست سیستم ده. Job order cost system comes system that provides a separate record for the cost of each quantity of product that passes through the factory. Provide a separate record for the cost of each quantity. هر مقدار د یو تولید څه ده یا هر یو تولید څه تیریږي د مختلف د پروسې د تولیداتي نه د شرکت کې د هغې لپاره جاب order cost کې موږ څه کوو د هر تولید لپاره موږ ځان ته ریکارډ جوړو ځان ته سیستم جوړ لکه فور ایگزامپل قلم جوړیږي په یو شرکت کې یا فور ایگزامپل یو تجارتي شرکت چې هغه څه کوي مانیفیکچرینګ شرکت ته چې هغه په فرمایش باندې درشي جوړوي نو یو درشي جوړیږي په دې درشي باندې مکمل څونه مصرف راځي په جاب order سیستم کې موږ د یو یونټ موږ څه کوم دا مصرف مکمل معلومو.
یا فرمایش موږ ورته وایو چې په یو فرمایش باندې څونه مصرف راغلی ده، په دې فرمایش کې څونه خام مواد موږ استفاده کړي، څونه کارمندان پیا کړي، مکمل د یو فرمایش موږ مصرف معلوم په جاب آرډر کاست سیستم کې. چې دا فرمایش د شرکت نه خام موادونه نیولې تر یو تولید جوړولو پورې کله جوړ سي او آماده وي هغې لپاره، نو جاب آرډر کاست کې موږ څه کوو، د هر جاب آرډر چې کوم ده کاست موږ معلومولی سو. او بل موږ سره پروسس کاست سیستم ده. په پروسس کاست سیستم کې موږ څه کوو، سیستم in which cost are accumulated for each of the department or process within the fixed. او پروسس کاست کې موږ د هر ډپارټمنټ مصرف معلومو، چې په دې تولید باندې په دې ډپارټمنټ کې څونه مصرف راغلی ده. لکه فور ایگزامپل موږ وایو چې څه جوړو، یو موټر جوړیږي، نو موټر عربې په ټایرونه سیده هغه په یو ډپارټمنټ کې جوړیږي، باډۍ سیده په بل ډپارټمنټ کې جوړیږي، انجن په بل ډپارټمنټ کې جوړیږي، دغسې رنګ یې سیده هغه په بل ډپارټمنټ کې کیږي. نو دا ټول ډپارټمنټونو نه بیا رایوځای کیږي، څه کیږي، موږ سنټرلایزد رایوځای کوو، یو موټر اسمبل کوو. نو په دې یو ټایر باندې څونه مصرف راغلی دی ډپارټمنټ، یا داسې په دې یو ډپارټمنټ لس ټایره جوړ کړل، په دې لس ټایرو باندې دې ډپارټمنټ څونه مصرف راغلی، دغه بیا ټرانسفر کیږي څه ته، په بل ډپارټمنټ دا مصرف. بیا په باډۍ باندې څونه مصرف راغلی، څونه باډیانې جوړې کړي دي د ډپارټمنټ، په هغې باندې څونه مصرف راغلی. نو دغسې هر ډپارټمنټ ځان ته چې څونه شیان تولیدوي د هغه ډپارټمنټ کاسټ موږ معلوموو په څه کې، په پروسس کاسټ کې. په پروسس کاسټ کې موږ ډپارټمنټلایز کاسټ موږ معلومو، او په جاب آرډر کاسټ سیستم کې موږ څه کوو، په جاب آرډر کاسټ سیستم کې موږ د هر آرډر د هر فرمایش کاسټ موږ معلومو. پروسس کاسټ سیستم موږ په بل چپټر کې وایو، په دې چپټر کې موږ جاب آرډر کاسټ سیستم صرف ذکر کوو. نوټ د ایگزامپل ان دس پریزنټیشن یوز د جاب آرډر کاسټ اکاونټینګ سیستم. کوم مثال چې دا هغه موږ کوو، هغه موږ سره جاب آرډر کاسټ هغه کوي، مصرفوي. جاب کاسټینګ موږ سره وګوره، پرنټینګ شاپ دا موږ سره د ډپارټمنټونو کې یا د شرکتونو کې چې کوم شی جوړیږي هغه ټول موږ سره چې دی هغه موږ سره جاب کاسټینګ بیس باندې جوړیږي. لکه پرنټینګ شاپ، یو شی موږ چاپو، وایي چې یو څه چاپیږي، یو شی چې پرنټیږي، نو پرنټر خپله نه چاپوي، ته به ورځې مطبعې ته ورته وایي دا شی ماته چاپ که، نو موږ فرمایش ورکړه. نو جاب کاسټینګ سیستم په پرنټینګ شاپ کې استفاده کیږي. بل موږ سره شپ بلډر ده. شپ بلډر مطلب دا چې هغه یو شی انتقالوي یو ځای نه بل ځای ته، نو هغه ته موږ وایو چې دا شی د شرکت نه یا د ولایت نه موږ ته راوړه کابل پورې، نو هغه ته موږ فرمایش ورکړو. هغه هم څه کم ده جاب کاسټینګ کوي، چې په یو فرمایش چې موږ یو شی انتقالو، په دې باندې څونه مصرف راځي. ځینې علاوه کسټم فرنیچر مینوفیکچر، چې کوم شرکتونه فرنیچر جوړوي په فرمایش باندې، کسټم باندې، چې ماته دې رنګ کې جوړ کا، دې هغه باندې دې ډیزاین کې جوړ کا، په دونه کسانو لپاره جوړ کا، نو هغه هم موږ سره جاب کاسټینګ سیستم استفاده کوي. بل موږ سره کنټراکټر ده. کنټراکټر قراردادي چې موږ ورته وایو، یا موږ ټیکادار چې ورته وایو، هغه هم چې کله موږ یو شی په ټیکه ورکوو هغه هم جاب کاسټینګ کوي. لکه فور ایگزامپل یو بلډینګ زه ورکوم ته، بلډینګ کې به دونه کوټې وي، دونه هغه وي، دونه ډیزاین سره جوړ کا، دا رنګ ورته ورکړه، نو موږ فرمایش ورته ورکړه. نو کنټراکټر څه کوي، یا موږ سړک ورته ورکړو، سړک باید دې لیول کې جوړ سي یا دې کې جوړ سي، ورته موږ لیکتي کنټراکټر ته ورکړو، یا موږ سره پروژه یو کنټراکټر ته ورکړو، هغه پروژه کسټمایز طریقې سره موږ ورته ورکړو، نو هغه هم چې کوم سیستم استفاده کوي کاسټینګ لپاره، هغه هم جاب کاسټینګ استفاده کوي. دې نه علاوه فلم پروډوسینګ کمپنی، کوم شرکتونه چې فلم جوړوي، یا د واده فلم جوړوي، یا د کوزدې فلم جوړوي، یا د نه علاوه موږ ورته د یو ایونټ ورته ورکو چې ریکارډ فلم جوړ کړي، یا موږ ته یو ایډورټایزمنټ جوړوي، نو یا د یو پوهنتون لپاره یو اعلان جوړوي، نو فرمایش ورته موږ ورکوو چې د اعلان کې به دې طریقې سره راولې، داسې به یې راولې، او دا شیان پکې وي، دونه کسان پکې وي، دونه دقیق وي، دونه وخت وي، دا ټول موږ ته فرمایش ورکوو. نو هغه هم چې کوم سیستم استفاده کوي، فلم پروډوسینګ کمپنی چې دي هغه هم جاب کاسټینګ سیستم استفاده کوي. ایچ ډي وي که ایچ ډي نه وي، سمپل وي، دا ټول شیان موږ ورته فرمایش ورته ورکوو. دې نه علاوه اکاونټینګ ان لا فرم، د محاسبه او چې کوم قانوني شرکتونه چې دي، لکه تفتیش لپاره یا شرکت لپاره موږ فاینانشل انفارمیشن جوړوو، نو هغه موږ ته فرمایش راکوي چې فاینانشل ریپورټ موږ ته ماهانه جوړ کا، هفتواره جوړ کا، روزانه جوړ کا، یا سالانه جوړ کا، یا ماهانه جوړ کا.
نو هغه هم فرمایش په بیس باندې یا چې کوم وکیل یا وکالت چې کوم قانوني شرکتونه چې دي لا فا مطلب قانوني شرکت موږ ورته وایي لایر چې وکیل چې وي وکیل هم فرمایش باندې کوي نو هغه سره کوم فرمایش باندې کوي چې موږ ورته کیس ورکو چې دا کیس دا یا موږ ته وګټه یا دونه طریقې سره مخکې لاړ یا موږ صرف دفاع وکړه نو دا هم موږ سره په کاست جاب کاستینګ استفاده کوي دین علاوه ایڈورټایزینګ ایجنسی سي دي چې کوم شرکتونه اعلانات لپاره چې کوم بیل بورډ جوړوي یا اعلان جوړوي یا دیواري پینټینګ جوړوي موږ لپاره نو هغه ته هم موږ وایو چې د دې ځایونو کې باید اعلان وي زموږ دا باید د رنګ سره وي او د هغه سره وي دا ټول موږ مخکې فرمایش ورته موږ ورکوو نو دا هم موږ سره چې کوم سیستم استفاده کوي دوی هم جاب کاستینګ سیستم استفاده کوي دین علاوه میډیکل کلینیک څه ده یو شفاخانه څه ده موږ ډاکټر ته کله ځو ډاکټر موږ ته نه وایي چې تا کې دا مرض د مخکې موږ ته وایي تا کې دا مرض ده او دا دوا وخوره ده نه موږ ډاکټر ته کله ورسو ډاکټر ته موږ د تشخیصات وایو چې ما دا مشکلات لرم او دا تکلیف لرم نو ډاکټر هغه تکلیف مطابق موږ تشخیص کوي یعنی موږ ورته قسم فرمایش غوښنه ورکړي ما دې معاینات وکړه نو هغه موږ ورته دا معاینه وکړه هغه معاینه وکړه ډاکټر خپل بیا وایي چې ته ډاکټر دا معاینات وکړه هغه معاینات وکړه نو دا هم یو قسم فرمایش غوښنه نو دا هم سره جاب کاستینګ چې کوم کاستینګ سیستم استفاده کوي هغه هم څه کوي جاب کاستینګ سیستم استفاده کوي یو مریض باندې څونه مصرف راځي موږ یو مریض چې معاینه وکړو یو مریض ته موږ دوا ورکړو په دې باندې څونه مصرف راځي so these all companies these all firm are using job costing system استفاده کوي دا ټول شرکتونه It is enough for today's lecture and next lecture inshallah we will discuss further in this chapter